تاسو چې لکه هغه سټاپ ساین یې خوښو او پولیس والا کوټ کې ناست و کوم ځای چیس بینک بنو چې بیا سالواډور کونسلنټ جوړ کړو بیا قسمت مې دا خو په یو پیرې مې ایکسټینډ کو په دې بهراله پولیس والا نو خطا مې کړل تاته وایې نو ما خو اس پای پی جنډ چې زه و درولم اله اس ما لره کړه د سړی ته شو ما ته سکون بس ته خلاص موته یاره مې بس خو سره په سیده نیم لامی چې مې اس کنه مې نه I don't know how it happened ما را ماته دې نه ستایم بي کې په بافي کې اوا ماته زه خسر له نه کوم نه نه ما یار و پی جنګلو هوا زمای او دوستو ټیکټ پاره کوسو کې پاتیس ما ایل پاره کې اسی کې را داش نه بلکې ټیټی لا داش ټیټی لا داش سو اسی کې وړې وړې